هغه چې سور رنګ فوټوانو کې وي چې خواله راشي هغه شنو خیږي او څوک د فیسبوک په تصویر تیر نه وځي اکثر نورین په ځای نوردینو خیږي او ستا د لاس نښه وه نو ځکه ماته ګران ښکارېدو ستا کباړي رومال به ماته د جاپان ښکارېدو هغه ویران غوندې کنډر چې پکې ناست به ومونږ والله چې سم راته د ډین پلازې دوکان ښکارېدو او وصال صاحب تا ته یو څو شعرونه ډالۍ چې په مینه مینه چې مې غېږه کې خپل یار ونیسي داسې ګڼمه چې مې 11,000 تار ونیسي او دا خو میندې چې سینو کې ګرځوي ورونه جینۍ خو خوله کې د یوه چونډۍ نسوار ونیسي او دا بل شعر ده چې له غیبتونو چې مو خوله نه ودري دا تجربه به تاسو ډېره شوي د غیبتونو چې مو خوله نه ودري ځکه عمل مو په کنډه نه ودري او کور کې یو پکې ته 14 پراته و جومات کې یو پکې ته 2 نه ودري د غیبتونو چې مو خوله نه ودري ځکه کم جوړ جومات کې پکې بند و آپ کوي اخیری مونږ بزرګي دی لراشي بس له غیبتونو چې مو خوله نه ودري ځکه عمل مو په کنډه نه ودري او کور کې یو پکې ته 14 پراته و جومات کې یو پکې ته 2 نه ودري او دغه نازک خیال صاحب ته چې کوم دي نو یو څو شعرونه ډالۍ چې یا جینۍ که ډېره لا بلا دې راته ووي او ښه لګي په دې چې په خندا دې راته ووي او ما به سایله ویو ته ایله خوله جوړوله او غرق دې کو تبا دې کو ماما دې راته ووي موږ ویلي شوي دي ولاد یا جینۍ که ډېره لا بلا دې راته ووي او ښه لګي په دې چې په خندا دې راته ووي او ما به سایله ویو ته ایله خوله جوړوله او غرق دې کو تبا دې کو ماما دې راته ووي او په زلمیتوب کې ما هم برېتا وول چې مې واده وکړو مزه مې نه وه او کوتک راغلم خو خور مور پسې د ښځې وړاندې څه غصه مې نه وه او پلاره که دویم مې وکړو پوه به شم او لومبی واده و تجربه مې نه وه او بیګا منمه چې په مور دې پتره ښځې وکړه خو چېرته عمر کې دې یو ګزار په ښځې وکړه او د افګار څه ګیله کوې چې مې پرده نه ساتي د شرم کار چې دې په داسې سپینه ورځې وکړو او یو 4 های کودي ستړی کېږم په موټر سایکل ډورمون مې راغلی یم پرېښلی د شاعرانو دا تضاد وګوره د شاعرانو دا تضاد وګوره دوی بیبیانې او اته زامن وو او تخلص د تنهایي خیر د شاعرانو دا تضاد وګوره دوی بیبیانې او اته زامن وو او تخلص د تنهایي خیر او خر چې مو وچه ګیا نه خوړله هر چې موچه ګیا نه خوړله او په پټي کې زمونږ شنه هم نه وه نو بیا مو خر له شنې چشمې جوړې کړي 7 بوتل او دا بل شعر ده چې خانجي و داسې ټوپک مار ساتلې خپو کې وړو یې پټاخه خلاصه کړه بیا یې پوره میاشت خېټه نه ټیک کېده او پلار سرمن په والو وایستله جیب کې پټوان د جینکو ګرځوي وی داجي دا خو دا ستا واس کړته او خپل سکر ور چې په سپک لکه ډیران وي او لوی دلوي چې سانډو ور باندې ګران وي او حکومت ته اجړاګانو دې پوهېږم د خوراک سامان چې ګران مې کپرزان وي